يا مخلوقات ټول په یو شان برابر ندي نو واړه ځمکې د اسمان برابر ندي یا انبیاء او اولیاء کشي ټول جمنو او د نبی آخر زمان برابر ندي یا اولیاء او انبیاء کشي ټول جمنو د نبی آخر زمان برابر ندي یا ایمانونه د جهان د مؤمنان الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي الله